چغازیشته می په قبر وی ولاړې که غلام مړی مرازی تو کی پلاړې چې په خپلو وینو نه يم لمبېدلې په ما مپلی توی د جمعت غاړې ګرانو ملګرو پښتنو لکه تاسو چې ولیدل ټیک یو ورځ اوله له پنجاب نه له هغه پنجاب چې د هندوستان پنجاب دی له هغه نه سیکان راځي په لاهور کې هغو ته هارونه ور پر سر کوي هغو ته د هغوی استقبال کیږي زموږ وزیر اعظم هغو ته غېږ ورکوي زموږ آرمي چیف هغو ته غېږ ورکوي خو چې پښتانه په دې خاوره په خپل کور په خپل وطن باندې حق غواړي د ژوند حق غواړي د بچو حق غواړي د خپلو خویندو میندو د عزت حق غواړي نو په هغو باندې پرچی کیږي د هغو نومونه پیسي دا هغو پښتنو ته پیغام دی چې کوم په غټو غټو کرسو باندې ناست دي د چا خیال دا دی چې موږ په کرسو ناست یو د دې ریاست دپاره کار کوو په موږ باندې به حمله نه کیږي هغه د طاهر داوړ وګوري هغه د نور هغه پښتانه افسران وګوري چې د هغو سره څه وشول په دوی کرسیو په دې ورځیو په تاس پاته نسی دا جنگ د دې قام خلاف دی د دې خاورې خلاف دی او له دې خاورې له دې قامه سره چې څوک هم دي له هغو سره به وار په وار په هغو باندې دا حملې کیږي له هغو سره به زیاتې کیږي تر هغې چې تر څو پورې موږ یو بل ته لاس ورکړی نه وي تر څو موږ یو بل ته ورونه ویلي نه وي تر څو موږ په ګډه باندې حق غوښتی نه وي تر څو به نه دا دماکې ختمیږي نه به دا دهشتګردي ختمیږي نه به په پښتنو دا راغلی عذاب ختمیږي اخر سوچ پکار دی چې صرف د پښتنو ځمکه ولې ټارګیټ ده صرف پښتانه ولې ټارګیټ دي نه مو چېرته یونیورسټۍ بچ دي نه مو چېرته کالجونه بچ دي نه مو چېرته د پولیس تاڼې بچ دي نه مو چېرته د پولیس ټریننګ سینټر یې بچ دي اخر ول په دې خاوره باندې دا جنگ ولې راځوړندی په دې خاوره باندې دا وینې ولې بهیږي اخر ول په دې خاوره دا جنگ روان دی اخر یو ورځ خو به سره کښېنو یو ورځ خو به سره سوچ کوو د دې جنگ نه راوتل دي که موږ نسو پاته که دا نسل نسي پاته دومره خو کوی سو چې راتلونکی نسل له دې جنگ نه وزګړو د دې جنگ نه د اغس غوره نه وکوو هغو ته کتاب ورکو قلم ورکو په دې خاوره باندې امن راولو دا دهشتګردي ختم شي دا جنگونه ختم شي دا وینې ختم شي دا هلته کېدای شي چې موږ سره یو ځای شو موږ په یو ځای سره کښېنو یو مشوره وکړو او دې ریاست ته ویایو که موږ ته که موږ ته په دې ریاست کې هغه حقوق راکوي که د پېښور یو سړي ته هغه حقوق حاصل دي چې کوم د اسلام آباد سړي ته حاصل دي چې کوم د لاهور سړي ته حاصل دي بیا خو دا ریاست زموږ دی که په اسلام آباد او د لاهور قانون بل وي دستور یې بل وي هلته ژوند بل وي او د پېښور او د کوټې ژوند بل وي نو بیا د دې ریاست له موږ ته واضح پیغام دی چې دا ریاست موږ په زړه نه تسلیموي دا ریاست موږ ته هغه شعري حقوق نه راکوي چې کوم شعري حقوق د لاهور او د فیصل آباد سړي ته حاصل دي اوس که موږ وګورو د دې ریاست کانسټیټیوشن ریاست آئین چې چاته یایي په هغه آئین کې لیکلي دي چې تا ته به فریډم آف ایکسپریشن وي تا ته به فریډم آف اسمبلی وي ته چېرته جلسه کولی شې ته چېرته د زړه برکاس وستی شې ته تقریر کولی شې ته یو را یو ځای کېدلی شې نو پښتنو نور کوم جرم کړی دی پښتنو صرف دا جرم کړی دی د خپل وینې تپوس یې کړی دی د خپل بچو تپوس یې کړی دی په یو ځای راغونډ شوي دي جلسه یې کړې ده هغه په کومه خاوره زما خپله خاوره ثواب په خپله ثواب زه جلسه کوم نو په هغې جلسې په ما باندې اف آی آر کټ کیږي په ما نومونه په ای سی ایل کې اچل کیږي اخر ولې اخر دا ظلم د پښتنو سره صرف ولې دی په دې ریاست کې خو سندی هم پروت دی په دې ریاست کې خو مهاجر هم پروت دی پنجابی هم پروت دی په هغو دا ظلمونه ول نشته په دهشتګردي کې زما بچي وځلې کیږي د هغو بچي ولې پاتې دي که دا جنگ دهشتګردي د ټول ریاست ده خو پکار ده چې دهشتګردي هلته هم وشي یو بارډر دی د لاهور او د لاهور او د هندوستان 15 کیلومتر فاصله ده په هغه 15 کیلومتر هغه دماکه نه کوي هغه انډیال راشي دوی وایي چې له افغانستانه ده په دې پېښور کې دماکه کوي په منځ کې په زرګونو کیلومتر فاصله ده اخر ولې پښتانه به سره کښېني پښتانه به سره یو ځای کښېني دا فیصله به کوي چې په دې ریاست کې موږ ژوند څنګه غواړو که مو دا فیصله نن کړې نه وي که نن سره کښېنستي نه یو
داس بندو مو دغه سی وی نی وی نی نو فیصله وکو ان شاء الله ان شاء الله دا غشتنه بلی ریاست نه کو ان شاء الله ان شاء الله او زه د پېښور ملګرو ته خاص کوم زه پېښور ملګرو ته ډولیا چو خاص ورته کو مهرباني وکي راځي دی افای دفتر ته راځي دلته موږ سره ګډ شې نه او موږ به تر هغه وخت پورې ناست یو چې تر څو پورې زموږ ملګری دی افای دفتر نه راوتلی نه وي تر څو پورې دوی پرې یخی نه وي که دا تر څو نه راوتلی موږ به دلته تر انشاءالله تر سهاره پورې ناست یو شپه به تېره کړو خو زو به نه انشاءالله تاسو به دې اګري یاسته تاسو به دې فیصله ده د پېښور ملګرو ته هر کام پرست ملګری ته هر د ځمکې مین ملګري ته هر په دې کام مین ملګري ته موږ خواست دی چې راورسئ افای دفتر مخ ته بس تیره دی وینو نه بس تیره دی دماکو نه راځي سره کښېنو او دا دوی ته ښکاره کړو چې پښتانه سره یو دي او انشاءالله په یو قدم باندې په یوه ناره باندې چې موږ مشران راته ناره وکړي انشاءالله هر څه ته تیار یو تاسو تیار یې انشاءالله مننه اوس به امین درته خبرې وکړي بس خالي انویټیشن ورکړه سابو پر انوستې موږ به په زرګونو ملګري موږ نور هم را روان دي دلته ملګري ډېر راغونډ شوي دي انشاءالله نور ملګري مو هم را روان دي دلته به ناست یو چې تر څو زموږ ملګري خلاص کړي نه وي تر څو یې موږ دغه کړي نه وي اوس د یوې نارې دغه درنه غواړم نارې جواب راکوي بچی مو قتل کیږي د څنګه ازادي ده مندې مو بوریږي د څنګه ازادي ده کورونه مو ورانیږي د څنګه ازادي ده ازادي ده د څنګه ازادي ده د څنګه ازادي ده د څنګه ازادي ده